Feza dua khubela ki amat vi. Feza dua khubela ki amat vi. Yar chi khire takor takor kavi. Takor takor kavi. Muhtaram sadr majlis Fezul ha fez se pade shirunu bande. خپل بل کشر شهاب شاد لا بدن ور کوم چې راشي ودا مې خپل پترنوم باندې کوم باندې شهاب شاد دا زمون شهاب شاد سره راغی او دوی ته وایي چې تسبیح هم په لاس کې ګرځوي شاد سره په خیر راغی پرم خوشاله غږی تاسو وخت مبارک شه مهر سره خوشاله اوسه ډیر من صادق صاحب تاسو زما د بس دا د اختر مش شاد صاحب د اختر مشهره ده جی جی نو بس تاسو خو خره خیر او زبا ترانو کې د ودرې شه بس راغون کوم بس خو هم د جی بسم الله کوم جی ما په سره په سره توکل ده او دې په صدا سي صدغه راځي نه نه نو اس مخ کنه زه د خپل منوارو نه ما پیوان نه نه اسلام نه راځي ولې به راځي جی یار چی لتانا ہسی تیر شما یار چی لتانا ہسی تیر شما دس لخ پل زانا حسیت شما یار جیلتا نا حسیت شما یو قدم چستا پلور میں واغست یو قدم یو قدم چستا پلور میں واغستان بس دلا مکان لا اسے تیر شما دس لخ پل زانا اسے تیر شما ستاد حسن غگ چمی تر وگش ستاد حسن غگ چمی تر وگش زمکی لازمانا اسی تیر شما مکل آسمانا حسی تیر شما یار چیلتانا حسی تیر شما چار دول پت دیارا گران دی چار دول فت دیارا گران دی گرد اول توفانا حسی تیر شما گرد اول توفانا حسی تیر شما یار چیلتانا حسی تیر شما ستاد قدم نہا میں پیدا نکڑا ستاد قدم نہا میں پیدا نکڑا حسی تیر شما خوخ چی دشنا پہت او حال شما خوخ چی دشنا پہت او حال شما شاد لہر خوبانا حسی تیر شما دا
داس لخبل زانا حسی تیر شما یار چلتانا حسی تیر شما دیر من نشار